Hi guys, today our topic is would rather. Today in this tutorial we have to learn would rather. It is also a modal verb which is very important, which is very crucial for speaking English. But before starting this video, I want to tell you some important, some most crucial things. If you want to speak English fluently, so this video is absolutely for you. After watching this video you will speak English definitely. ګرانو کتونکو نن په دغه ویډیو کې به مونږه ماډل ورب would rather زده کوو، کوم چې د انګلیش ویلو دپاره ډیر زیات امپورټنټ دی، ډیر زیات اهم دی. خو ګرانو کتونکو که چېرته تاسو هم غواړئ چې تاسو روان انګلیش ووایئ، تاسو د چا سره په انګلیش کې خبرې وکئ، نو بیا نننۍ ویډیو همدا ستاسو دپاره ده. ګرانو کتونکو انشاءالله د ویډیو د کتلو نه پس به تاسو روان انګلیش ووایئ. To get to the place I am today, and God has blessed me with way too much for me to complain about anything. So تاسو به بالکل د دې قابل شئ چې تاسو د چا سره په انګلیش کې ډاډه خبرې وکئ. نو بس ګرانو کتونکو I don't want to waste your time more, just have a go. ګرانو کتونکو اوس راځئ چې د would rather ډیفینیشن هم زده کړو چې آخر would rather مونږه په کوم ځای کې استعمالو. نو د would rather ډیفینیشن داسې دی when we have many choices and we want to choose one of them, so there we use would rather. په آسانو الفاظو کې یعنی په پښتو کې مطلب دا دی چې کله مونږ سره د یو خبرې دپاره بلها چوایسز وي، بلها آپشنز وي او مونږ په هغه ټولو آپشنز کې یو چوز کوو، یو منتخب کوو، نو د هغې دپاره بیا مونږ would like استعمالو. لکه فار ایگزامپل که زه په پښتو کې ویم زه ستا نه تپوس کوم، زه تا ته ویم چې ته کرکټ له تلل غواړې که نه، ته سکول ته تلل غواړې، که ته ما سره په چکر تلل غواړې که نه، ته په کور کې پاتې کېدل غواړې او ته ما ته وایې چې زه تا سره په چکر تلل غواړم. نو د دې لپاره بیا مونږه would rather استعمالو. یعنی کله چې مونږ سره many choices وي او مونږه د هغې نه یو چوز کوو، یو منتخب کوو، نو د هغې لپاره بیا مونږه would rather استعمالو. خو تقریبا چې تاسو په دې اگزامپل باندې پوه نه شوئ، خو اوس چې مونږ کومه وړاندې د would rather پوره ایکسپلینیشن کوو، په ډیټیل سره زده کوو، نو انشاءالله تاسو به پې 100% پوه شئ او داسې به پې پوه شئ چې تر مرګه پورې به درنه هیر کېږي نه. د would rather زده کولو دپاره فار ایگزامپل زما سره د پښتو یو سینټنس دی او هغه داسې دی هغه بس زما سره مینه کول غواړي. زه د یو جینۍ په باره کې خبره وکړم چې بس هغه زما سره مینه کول غواړي. اردو کې دې دپاره استعمالیږي او بس مجھ سے محبت کرنا چاہتی ہے، هغه زما سره بس مینه کول غواړي، هغه زما سره بس محبت کول غواړي. نو د دې سنټنس ټرانسلیټ کولو دپاره د ټولو ناول به مونږ سبجیکټ لګو، په دویم نمبر به would rather لګو، په دریم نمبر د ورب فرسٹ فارم او په آخره کې ابجیکټ او فل سټاپ. او بس مجھ سے محبت کرنا چاہتی ہے، هغه بس زما سره محبت کول غواړي. شي او په دویم نمبر would rather، شي would rather او په دریم نمبر love یعنی د ورب فرسٹ فارم او بیا ابجیکټ me. پوره اگزامپل دا شو she would rather love me، هغه بس زما سره مینه کول غواړي. یعنی نور چوایسز ورته هم پراته دي، نور آپشنز ورته هم پراته دي، خو بس هغه زما سره مینه کول غواړي. یو بل اگزامپل به داسې وي که زه ویم چې بس مونږه یو خبره کول غواړو، یعنی نورې هم بلها خبرې دي خو بس مونږه یوه خبره فاینل خبره کول غواړو. اردو کې دې دپاره استعمالیږي هم بس ایک بات کرنا چاہتے ہیں، مونږ بس یو خبره کول غواړو. نو د دې دپاره په انګلیش کې استعمالیږي د ټول ناول سبجیکټ وی او په دویم نمبر would rather، we would rather او بیا say د ورب فرسٹ فارم او په آخره کې one thing. پوره اگزامپل دا شو، پوره سنټنس دا شو we would rather say one thing، مطلب دا شو چې مونږ بس یو څیز یو خبره ویل غواړو، کول غواړو. زه امید لرم چې تاسو به په دې باندې پوه شوي یئ. او اوس راځئ چې آخري اگزامپل هم د would rather په پازیټیو سنټنسز کې زده کړو او بیا ورځو نیګیټیو سنټنسز او هم انټراګیټیو سنټنسز زده کوو. آخري اگزامپل په پازیټیو سنټنسز کې داسې وي، فار ایگزامپل که زه ویم چې میں بس
जाना चाहता हूँ زه بس تلل غواړم نور هم داسې خبرې ډېرې دي چې هغه زه کول غواړم خو بس زه تلل غواړم نو د ټولو نه اول څوک تلل غواړي زه تلل غواړم I دویم نمبر would rather او په دریم نمبر go پوره اگزامپل دا شو I would rather go زه بس تلل غواړم زه امید لرم چې تاسو به په would rather باندې پوه شوي یئ چې کله زموږ سره بلها چوایسز وي بلها آپشنز وي او موږ په هغې کې یو چوز کوو نو د هغې لپاره بیا موږ would rather استعمالو رایټ او اوس راځئ چې په دویم نمبر باندې نیگیټیو سنټنسز هم د would rather زده کړو نیگیټیو سنټنسز هغه اگزامپلز چې په هغې کې یو کار نه کیږي موږ وایو چې زه بس تلل نه غواړم زه بس روټۍ خوړل نه غواړم زه بس تا سره خبرې کول نه غواړم وغیره وغیره نیگیټیو سنټنسز به داسې وي فار ایگزامپل که زه ووایم چې زه بس د هغې سره خبرې کول نه غواړم یعنی یو جینۍ ده او زه بس د هغې سره خبرې کول نه غواړم فار ایگزامپل نو د دې نیگیټیو سنټنسز ټرانسلیټ کولو لپاره به مونږ د ووډ او د رادر په منځ کې صرف او صرف ناټ ولګو او باقي هم هغه د پازیټیو سنټنسز سټرکچر دی فارموله ده د ټول نول به سبجیکټ لګو بیا به ووډ ناټ لګو خو د ووډ ناټ کنټریکشن فارم ووډنټ دی په دې کې به کنفیوز کیږئ نه که چېرته تاسو د چا نه ووډنټ واورئ نو بیا به تاسو ګنګس کیږئ نه دا به نه وایي چې ووډنټ پکې لاسسیز دی نو ووډنټ د ووډ ناټ کنټریکشن فارم دی په دریم نمبر رادر په څلورم نمبر د ور فرست فارم او په آخره کې ابجیکټ دا سنټنس چې زه انګلیش ته ټرانسلیټ کوم میں بس اس سے باتیں کرنا نہیں چاہتا زه بس د هغې سره خبرې کول نه غواړم نو د ټولو نه اول سبجیکټ آی په دویم نمبر ووډ ناټ یا ووډنټ I wouldn't rather talks to her پورا اگزامپل دا شو I would not rather talks to her یا I wouldn't rather talks to her مطلب دا چې زه بس د هغې سره صرف خبرې کول نه غواړم یو بل اگزامپل به داسې وي فار ایگزامپل که زه ووایم چې زما ورور بس سکول ته تلل نه غواړي نور هر څه کول غواړي خو بس د سکول په تللو کې دی نه دی اردو کې دې لپاره استعمالیږي میرا بھائی بس سکول جانا نہیں چاہتا ہے زما ورور بس سکول ته تلل نه غواړي نو د ټولو نه اول سبجیکټ څوک سکول ته تلل نه غواړي زما ورور دې لپاره په انګلیش کې استعمالیږي my brother او په دویم نمبر would not یا wouldn't my brother wouldn't او بیا rather او په آخره کې go to school پورا اگزامپل دا شو پورا سنټنس دا شو my brother wouldn't rather go to school مطلب دا شو چې زما ورور بس سکول ته تلل نه غواړي او ګرانو کتونکو دا یو خبره زه تاسو ته تقریبا په هر کلاس کې په هر ویډیو کې کوم چې کله مونږه اگزامپل سنټنسز ورکو نو دا صرف د یو د دوه درې اگزامپل سنټنسز دپاره لیمیټډ نه وي کومه چې مونږه په دې ویډیو کې ورکو په دې طریقه باندې تاسو هر قسم لا سنټنسز انګلیش ته ټرانسلیټ کولی شئ کومه چې د ووډ رادر سره ریلیټډ وي یعنی any sentence you can translate through this formula through this structure right اوس راځئ چې په دریم نمبر باندې انټراګریټیو سنټنسز هم زده کړو کومې ته چې ویلی کېږي سوالیه جملې په کومې کې چې موږ د چا نه د یو کار په اړه د یو خبرې په اړه پوښتنه کوو انټراګریټیو سنټنسز اگزامپلز به داسې وي لکه څنګه چې موږ په پښتو کې وایو موږ وایو آیا ته بس امریکا ته تلل غواړې وغیره وغیره نو انټراګریټیو سنټنسز دغه جملو ته ویلی کېږي انټراګریټیو سنټنسز زده کولو دپاره فار ایگزامپل زما سره د پښتو یو سنټنس دی او هغه داسې دی آیا ته بس امریکا ته تلل غواړې اردو کې د لپاره استعمالیږي کیا آپ بس امریکا جانا چاہتے ہو یعنی آیا ته بس امریکا ته تلل غواړې نو د دې سنټنس ټرانسلیټ کولو دپاره خو یوازې د دې سنټنس نه د داسې قسم له سنټنسز ټرانسلیټ کولو دپاره صرف او صرف موږ به ووډ د سبجیکټ نه دې غاړې ته راوړو او په دویم نمبر به سبجیکټ ولګو په دریم نمبر رادر په څلورم نمبر باندې د ور فرست فارم په پنځم نمبر ابجیکټ او په آخره کې ساین آف
انټاروګیشن او په دې طریقه باندې مونږه هر قسم سنټنس د انټراګری اف سنټنسز انګلیش ته ترانسلیټ کولای شو. خو ګرانو کتونکو د سنټنس انګلیش ته ترانسلیټ کولو نه مخکې که چېرته تاسو تر اوسه پورې هم دا ویډیو ګورئ نو بیا تاسو د انګلیش ویلو سره د انګلیش زده کولو سره بې انتها شوق لرئ. نو انشاءالله زه دې خبرې تاسو ته ګارنټي در کوم. زه تاسو ته دا خبره په چیلنج سره وایم چې تاسو به انګلیش ډیر زیات زر زده کوئ ځکه تاسو د انګلیش زده کولو سره ډیر زیات شوق لرئ. او ګرانو کتونکو که چېرته دا ویډیو ستاسو خوښه شوې وي نو ویډیو له ورسره هم په دې ځای یو لایک ورکړئ او که چېرته تاسو زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو هم په دې ځای انګلیش په پښتو کې صرف او صرف په 2 میاشتو کې د زده کولو لپاره د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. نو ګرانو کتونکو اوس راځئ چې دا سنټنس تکو. سنټنس داسې دی آیا ته بس امریکا ته تلل غواړې نو د ټول ناور would په دویم نمبر یو یعنی سبجیکټ would you په دریم نمبر rather او بیا د ور فرست فارم go او په آخر کې object او sign of interrogation. پورا سنټنس دا شو would you rather go to America آیا ته بس امریکا ته تلل غواړې would you rather go to America آیا ته بس امریکا ته تلل غواړې. او اوس راځي چې د انټراګری اف سنټنسز یو بل اگزامپل هم زده کو او بیا بس هم دا د نن دپاره کافی دی بس دا د نن دپاره ډیر دی. یو بل اگزامپل به دا چې فار ایگزامپل که زه ووایم چې آیا هغه بس رښتیا ویل غواړي یعنې زه یو جینۍ په اړه خبره کوم او زه ستا نه تپوس کوم چې آیا هغه بس رښتیا ویل غواړي نو د ټول ناول would بیا سبجیکټ شي would she په دریم نمبر rather او په څلورم نمبر د ور فرست فارم ویلو ته ویل کېږي speak would she rather speak او په آخر کې object truth. پورا سنټنس دا شو would she rather speak truth مطلب دا شو چې آیا هغه بس رښتیا ویل غواړي وغیره وغیره. یعنی په دې طریقه باندې تاسو انټراګری اف سنټنسز هم انګلیش ته ترانسلیټ کولی شئ. ګران کتونکو زه امید لرم چې تاسو به د دې ویډیو نه بلها زده کړه کړې وي. که چېرته تاسو بېشکه د ویډیو نه زده کړه کړې وي نو بس هم په دې ځای باندې د داسې قسم له انفارمیریو ویډیوګانو دپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو له ورسره یو لایک ورکړئ. که چېرته ستاسو په ذهن کې د انګلیش سره ریلیټډ یو ډاوټ وي یو شک وي یو کنفیوژن وي نو د دغه کنفیوژن دپاره تاسو موږ ته هم یو کامنټ کولی شئ او انشاءالله زموږ اپکامینګ ویډیو یعنی نیکسټ ویډیو به هم ستاسو د کامنټ مطابق وي لکه څنګه چې بلها سټوډنټس نورو کامنټس کړلي او هغوی په فرمایش سره موږ ویډیوز جوړې کړي دي نو انشاءالله ستاسو په فرمایش سره به هم موږ ویډیوز جوړو. د ویډیو کتلو یو جهان مننه. تھینک یو سو مچ. تھینک یو.